بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ګورئ خیبر نیوز اور زیم هما خان او زیم کرن زمان. وړاندې کوم سر خبرونه. د ساحوال واقع متعلق جی آئی ٹی خپل ابتدائی رپورٹ پیش کړو. د وزیر اعلی پنجاب په مشرۍ کې د جی آئی ٹی پر رپورٹ اهم اجلاس شوی. وزیر قانون وایي چې ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی د خپل عہدې نه فارغ کړی شوی. ڈی آئی جی سی ٹی ڈی ایس پی او ایس ایس پی معطل کړی شوی. د سی ٹی ڈی 15 اہلکارو خلاف د قتل مقدمه درج دی. د ترهګرۍ مخنیوي عدالت تبه پیش کیږي. وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت وای چې جی آئی ٹی د حکومت نه لږ نور مهلت غوښته نو بیا به تفصیلی رپورٹ راکوي. میڈیا ته ویلی دی چې ځینې داسې خبرې دي چې دلته نشم کولی. سوال به درته په آن کیمرا اجلاس کې دغه ټولې خبرې په تفصیل وړاندې کړو. په بې ګناه خلکو د ګولې چلولو اجازت چاله هم نشو ورکولی. ساحوال پېښې متعلق ټول حقایق به قوم ته وړاندې کوو. باید چې د جی آئی ٹی رپورٹ انتظار وکړی شي. د وزیر مملکت برائے داخلہ شهریار افریدی پېښور کې دستوري ته خطاب دا هم ویلی دی چې نوی پاکستان کې به هر چاله عزت ورکولی شي. قوم چې باشعوره شي نو د ساحوال او زینب قتل پرنګ پېښې به بیا نه کیږي. فرانس حکومت د پېښور بی آئی ٹی منصوبې لپاره د 19.50 کروڑ روپو ورکولو فیصله کړې ده. په دې اړه سرخار اسلام آباد کې د دواړو هیوادونو ترمنځ باقاعده لوزنامه لاسلیک شوې ده. وزیر اعظم عمران خان د قطر امیر شیخ تمیم بن حماد ثانی سره ون آن ون ملاقات کړې. د دواړو مشرانو ترمنځ دوحه کې شوې ملاقات دوران په مختلفو چارو د خیالونو بدلون شوی دی. د دې نه وړاندې دیوانې امیری ته په رسېدو د قطر امیر د وزیر اعظم عمران خان تود هرکلی کړی او وزیر اعظم عمران خان ته ګاډ آف آنر وړاندې کړی شوی دی. عمران خان قطر کې سکھ کمیونٹی او بزنس کونسل سره هم ملاقاتونه کړي. وزیر اعظم عمران خان د شورو په ورځ د وفاقي کابینې اجلاس را بللی دی. سرچینې وایي چې اجلاس کې د ملي بجټ منظوري ورکولی شي او د خزانې وزیر اسد عمر به ملي بجټ کې د تجویزونو په حواله د وفاقي کابینې له بریفنګ ورکوي. سرچینې دا هم وایي دي چې کابینه به د وزیر اعظم د قطر دورې په حواله هم خبرولی شي. کراچی کې نیولې شوې د پښتون تحفظ مومنټ گرفتار غړي عالمزیب محسود په څلور ورځې جسماني ریمانډ پولیس ته حواله کړی شوې دی. عالمزیب محسود 13 ورځ په مشکوکه طریقه ساده جامو کې پولیسو نیولې وو. د هغه د گرفتارۍ نه پس د پی ټی ایم نورو کارکنانو د متعلقه پولیس تھانې نه بهر درنه ورکړی وو. پېښور های کورٹ د ملټری کورٹ لخوا سزا یافته ملزم بشیر احمد د سزای موت فیصله معطل کړی دا. عدالت د کیس سماعت د مارچ تر شپږمې نیټې پورې ځنډولې دی. پخوانی چیف جسٹس میاں ثاقب نثار لاہور کے دستورے تک خطاب کرے. ویلی دی چی دا بلوچستان پا گنش میر سیمو کے دا صحت سہولیات دا نش برابر دے. سابق چیف جسٹس اویل چی حقا صرف پنجاب نہ بلکہ ٹول ملک دا صحت بہترے لپارا کارو نہ کڑی دی. د پاک فوج سر لخکر جنرل قمر جاوید باجوا سره د متحده قومونو جنرل اسمبلی صدر ماریا فرنینڈا ملاقات کړي. آئی ایس پی آر وایي چې د ملاقات دوران د شریکی دلچسپي او د منطقه د سکیورټي په صورتحال د خیالونو بدلون شوی دی. ماریا فرنینڈا ویلي دي چې جنگ ځپلو علاقو کې د امن دپاره د پاک فوج لخوا د متحده قومونو سره تعاون د ستاینې وړ دی. پخوانی وزیر اعظم نواز شریف په انسټیټیوټ آف کارډیالوجی کې طبي معائنه شوی او ډاکټرانو د هغه مختلف ټیسټونه کړي دي. ډاکټرانو مطابق ایکو ټیسټ کې د میاں نواز شریف زړه نارمل سایز نه لوی راغلی او د زړه پټو کې مسله پیدا شوې ده. مریم نواز د نواز شریف طبي رپورټ هغه له نو ورکولو باندې د خدشاتو اظهار کړی دی. اسلام آباد اور خیبر پختونخوا پر شمول دا ملک مختلف علاقوں کی دا باران سلسلہ جاری دا. موسمیات و محکمہ نن ہم پے خبر مردان مالاکنڈ ہزارہ اور اسلام آباد پر شمول مختلف سموں کے وقفے وقفے سر دا باران امکان سرگن کڑے دے. موسمیات و محکمہ مطابق جنوبی پنجاب اور سندھ کے بعد دا باران سلسلہ سبا پورے ختم ہوشی.
ملکہ کوہسار، مری، گلیات، مالم جبا، کالام، دیر، چترال، وزیرستان اور گلگت بلتستان بشمول نورو غریز و سیموں کے برفباری ہم جاری دا شدید برفباری لوج مختلف علاقوں کی لارے اور سڑکوں نے بنشے بھی دے آئی ایس پی آر مطابق دا نتیا گلی پتوہید آباد سیما کی برفباری کی گیر شوی سیلگر ریس کی اکڑے شوی اور محفوظ مقامات تا منتقل کڑے شوی دے دا ایپٹ آباد مضافاتی سیما کے حال کی لینڈ سلائڈنگ واقعہ مخی تراغلے او دا غر کمر پیوکور ورغوز دے دلے دے پیخہ کی یو زنانا او دو معشومان پا حق رسیدلی او دو کسان جوبل شوی دے ریسکیو اہلکار او مڑی دا ملبی نراوستی او جوبل کسان ایوب میڈیکل کمپلیکس تا منتقل کری دی دا بلوچستان حکومت 13 ورځ حبس مکے دا ٹریفک پیخہ کی پہاک رسیدلی کسانو دا پارا دا 1 کروڑ روپو ورکولو اعلان کرے دے بیلا کلاس سر نزدے کوچ او تیلو ٹینکر جنگے دلو پا نتیجہ کے زنانا او معشومانو پشمول اویش کسان پہاک رسیدلی وہ مسافر کوچ کراچے نا پنچ گور تا روان وہ دلیاری گینگ وار سربراہ او بدنام کریمنل عزیر بلوچ عدالت کے پیش کولو متعلق بدرخواست سن ہائی کورٹ کے سماعت شوے وفاقی حکومت عدالت کے دا پیشے پا حوالہ جواب جمع کرے وفاقی حکومت موقف پل کرے دے جدا عزیر بلوچ خلاف فوجی عدالت کے مقدمہ روانہ دا سن ہائی کورٹ عزیر بلوچ سرد اکورنے ملاقات کولو پا حوالہ دا وفاقی حکومت نا جواب طلب کرو پا ملکی کچ پولیو رنس نہ بچاؤ مہم نن پا دوے مورز ہم جاری دے بارانوں نو او برف بارے لوج دا ملک مختلف ضلعوں کی پولیو مہم زنڈولے شوے دے تا خیبر پختونخوا دو اضلاع چترال او بٹگرام کی مہم پا مکمل توگا زنڈولے شوے دے مانسیرا ایپٹ آباد تورگڑ سوات اپر اولو اردیر پا باز حصے موکے ہم پولیو مہم پا جزوی توگا باندے معطل کرے شوے دے دا خیبر پختونخوا سیلگرے وزیر عاطف خان پا مشرے کے پیخور کے اجلاس شوے چی پکی دا ریلوے چارواکو ہم شرکت کرے دے اجلاس کے پیخور نا تخبائی او اٹک خورد پورے دا سفاری ٹرین چلورو فیصلہ شوے دا ہونڈا کے اٹک خورد ریلوے سٹیشن باندے سیلگرو لپار ریسٹرین جوڑولو منظوری ہم برکلے شوے دا عاطف خان وئی چی سیلگرے پر مختق کی دا ریلوے کردار اہم دے دا نوخار مصری بانڈا علاقہ کے پمامولی تقرار دا دو ڈالو ترمین زردزی شوی چی پکی دا زنانا او معشومان و بشمول شپک کسان جوبل شوی دے جوبل کسان ہسپتال تا منتقل کرے شوی چی پکی دا دو حالت نازک خودلے کی گی قطر کے دا افغان طالبانو او امریکائی نمائندہ ظلمی خلیلزاد ترمین زا مذاکرات بنن پا دوے مورز ہم جاری دی طالبانو ویان سبی اللہ مجاہد پا مذاکراتی عمل دا اطمینان اظہار کرے ویلی دی چی واشنگٹن انتظام یا دا مذاکراتو ایجنڈا کے دا غیر ملکی فوجیانو انخلا معاملہ شاملو لو باندے صلاح شوی دا مقبوضہ کشمیر کی بھارتی فوج ظلم و بربریت سلسلہ جاری دا کشمیر میڈیا سروس مطابق بھارتی فوج ضلع شوپیہ کے پیاوت جالی مقابلہ کے دونور کشمیری زوانان شہیدان کڑی دے زوانان و شہادت خلاف دا سخت یخنے باران اور برف بارے باوجود ہوں خلق و احتجاجی مظاہرے کڑی دی دا ثانیہ ساہیوال تحقیقات و پہوالہ دا وزیر اعلیٰ پنجاب پا مشرے کے گونڈے رستو دا وزیر قانون راجہ بشارت میڈیا سر خبرے وئی چی ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ٹی دخپل اہدینا فارغ کڑے شوے ڈی آئی جی سی ٹی ٹی ایس بی او ایس ایس پی موتل کڑے شوے دے دا سی ٹی ٹی پنز اہلکاروں خلاف دا قتل مقدمی درج دی دا ترہگرے مخنوی عدالت تبا پیش کی گئے وزیر قانون دا پنجاب ہم ویلی دی چی جی آئی ٹی دا حکومت نا لگ نور محلت گوختے دے نو بیابا تفصیلی ریپورٹ را کوئے میڈیا تے ویلی دی چی زنی دا سے خبری دی چی دلتے نشم کولے سبال ابا در تپا آن کیمرہ اجلاس کے دا غٹولے خبری پا تفصیل اڑان دی کرو ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی کو فوری طور پر عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے رپورٹ کی روشنی میں ایڈیشنل آئی جی آپریشنز پنجاب ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی پنجاب ڈی آئی جی سی ٹی ڈی ایس ایس پی سی ٹی ڈی ڈی ایس پی سی ٹی ڈی سائیوال اور مقابلے میں ملوث افسران کے خلاف کاروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے ایڈیشنل آئی جی آپریشنز پنجاب کو فوری طور پر عہدہ سے ہٹا کر وفاقی حکومت کو رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی کو فوری طور پر عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے ڈی آئی جی سی ٹی ڈی کو بھی عہدے سے ہٹا کر وفاقی حکومت کو رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے ایس ایس پی سی ٹی ڈی کو
को फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया है। डीएसपी सीटीडी लाहौर रीजन एसआईवाल रीजन को भी मुअत्तल कर दिया गया है। मुकाबले में मुलव्वस सीटीडी के 5 अफसरान को मुकदमे में चलान करके इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में पेश करने का हुक्म दिया गया है। वाकया में एक और शख्स हलाक हुआ था जिसका नाम जीशान जावेद है, उसके मुतल्लिक मज़ीद हकायक को सामने लाने के लिए मज़ीद तफ्तीश के लिए जेआईटी के सरबराह ने कुछ मोहलत मांगी है कि इंशाअल्लाह ताला कल हम मीडिया के लिए इन कैमरा ब्रीफिंग अरेंज कर रहे हैं ताकि आप खुद सारे हालात से आगाह हो सके और आपको पता चल सके कि किन हालात में लॉ फोर्सिंग एजेंसीज काम कर रही हैं और जो ये वाकयात हो रहे हैं इसके पसे पर्दा अवामल क्या हैं। मैं यहाँ सिर्फ आपकी इतला के लिए एक गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप सारे लोग, आपको बहुत दस्तरस हासिल है इंफॉर्मेशन तक, आप सिर्फ एक ही बात उसमें थोड़ी सी इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर लें कि जो गाड़ी जिसका इनकाउंटर हुआ वो गाड़ी किसकी में